بسم الله الرحمن الرحیم. نن به انشاءالله فنکشن یا فارمولا 41 نه سټارټلو تر 50 پورې. 41 فنکشن یا فارمولا موږ سره ده ایکوالیټي، چې دې کې موږ د تیرې فنکشن غلطي اصلاح کړې ده. بل موږ سره ده منتلی ایکسپنس کلکولیشن. دا موږ سره هغه وړوکی کلکولیشن دی چې کوم موږ د میاشتو خرچه ورڅخه وباسو. فار ایگزامپل موږ سره څه انکم وي او هغه انکم موږ په څو میاشتو کې خرچه کړی وي، آیا اوس له موږ څخه څو روپۍ تللي دي او څومره روپۍ موږ ته پاتې دي. همداشان پرچیس آیټم ایکسپنډیچر ریکارډ. فار ایگزامپل موږ څه آیټم اخلو، هغې باندې خرچه راځي، هغې باندې رینټ راځي، هغې باندې ټیکس راځي او موږ ته ورسره بونس هم میلاویږي. نو دې د وجې نه چې دی موږ به دا څنګه استعمالو او دا به څنګه جوړو. پرچیس آیټم ایکسپنډیچر ریکارډ خو دا به پرسنټیج کې دی، ټیکس هم عموماً پرسنټیج کې راغلی دی، بونس هم پرسنټیج کې دی. سیلري کاونټ بای هاور، دې مثال د اوور ټایم دی. فار ایگزامپل یو کس اوور ټایم څه کار وکړي، 100 ساعته 100 منټه، نو دې دپاره موږ سیلري کاونټ بای هاور دغه فارموله استعمالو. سیلري کاونټ بای هاور سیکنډ میتھډ، دا موږ سره دویم نمبر میتھډ دی چې کوم موږ ته په دې شکل باندې ساعت او منټس میلاویږي. انټرنیټ کلب، فار ایگزامپل موږ نت کیفې ته لاړ شو، هغې کې د یو ساعت چارجز هغه 100 روپۍ وي. فار ایگزامپل یو کس پکې یو ساعت او 15 منټه تیر کړي، نو دې څخه به 100 روپۍ کټ کېږي. انټرنیټ کلب سیکنډ میتھډ، فار ایگزامپل په دې کې هغه طریقه بدله ده، سټارټ ټایم هم موږ سره په ټایم کې دی، اینډ ټایم هم موږ سره په ټایم کې دی. نو دې دپاره به موږ بل میتھډ ورته استعمالو. همدغه شان 49 چې کوم دی هغه ډیټ اف برث دی خو په دې طریقې سره دی، او 50 چې دی هغه موږ سره فنکشن په تور باندې دی چې کوم موږ سره ډیټیټیو فنکشن ده. زه راځم کتاب ته او تاسو ته عملي کوم دا کار. ښه، تیره ویډیو کې موږ دا ویلي وو چې مثال په طور باندې که چیرې دا سیل لوی شو د دې سیل څخه، نو اوس خو دا لوی نه دی، که دا خو سره مساوي دی، دې کې ما ته پروفیټ راته راکړی دی. خو که دې ته زه وګورم، دې کې ما دا ورته ویلي دي که چیرته سولډ دا لوی شو د پرچیز څخه، نو ما ته پروفیټ راته راکړه. دا خو ورڅخه لوی نه دی که نه، ما ته به لوس راته راکړي. دغه حل دپاره زه دلته راځم، فارمولا 41 استعمالوم. از ایکول ټو اف که چیرته زه ورته یم که چیرې زما پرچیز ریټ چې کوم ما سامان ورباندې اخیستی دی دا لوی شو د سولډ نه. پرچیز مطلب چې موږ کوم سامان واخیسته هغه لوی شو د سولډ نه، دا خو بیا تاوان شو که نه. کاما ډبل کوټ ما ورته لوس ولیکو، که دغه شان نه شو بیا ورته زه اف لیکمه. که چیرې همدغه پرچیز دا وړوکی شو د سولډ نه، نو دا خو ما پروفیټ وکړو که نه، زه ورته یم پروفیټ. که داسې هم نه شو، نو پروفیټ نو لوس، بس بریکټ بند انټر. دغه مشکل به اوس موږ سره په دې فنکشن کې فارموله کې سره حل شي. ګورئ، نو پروفیټ نو لوس، ځکه چې دا په خپل سر باندې خرڅ شوی دی. د از ایکول ټو لیکم اف. اوس ورته وایم چې که چېرته سولډ دا لوی شو د پرچیز نه، سولډ لوی شو د پرچیز نه، دا خو موږ ګټه وکړه که نه، کاما پروفیټ. که داسې نه شو، اف سولډ وړوکی شو د پرچیز نه، موږ تاوان وکړو، لوس. که داسې هم نه شو، نو پروفیټ نو لوس. بس کنټرول ډي، دا مشکل موږ سره اوس حل شو. فار ایگزامپل یو آیټم دی تا په 200 روپۍ واخیسته خو په 200 دې خرڅ کړ، نو ګوره نو پروفیټ نو لوس. بله خبره موږ سره څه شی ده؟ بله خبره موږ سره دا چې مثال په طور باندې موږ سره انکم دی، دومره زمونږ پیسې دي، موږ سره روپۍ دي. جنوري، فبروري، مارچ، اپریل، می، دغه میاشتو کې موږ دغه استعمال کړي دي او په دغه میاشتو کې موږ دا خرچه کړي دي. دغه ټوټل به څنګه راوځي؟ ډېر اسانه او ډېر ایزي. از ایکول ټو سم او دا جمع انټر، دا موږ سره راغی. اوس ورته وایم چې موږ څومره ایکسپینس کړی دی، از ایکول ټو دغه ایکسپینس ورته راوالی انټر، دا موږ سره ایکسپینس شو. اوس ورته وایم چې څومره روپۍ موږ سره پاتې شولې، از ایکول ټو انکم ماینس ایکسپینس انټر، دا سره 3310 روپۍ 50,000 څخه پاتې شولې. همدغه شان بله خبره موږ سره دا ده، پرچیز آیټم ایکسپنډیچر ریکارډ. فار ایگزامپل موږ څه آیټم اخلو، زه از ایکول ټو سم ورته لیکمه، څومره روپۍ له ما څخه لاړې په دغه آیټم باندې 6050 روپۍ. 6050 روپۍ له موږ څخه لاړې، خو په دې کې بل کار دا وشو چې رینټ هم له موږ څخه لاړه او ادر چارجز هم له موږ څخه لاړه، او بله خبره دا چې بونس هم وشو په دې کې، ټیکس هم په دې کې راغی. ډېر اسانه او ډېر ایزي. از ایکول ټو سم، دا یو کاما دا دوه او بونس هم جمع کا او ماینس ټیکس ورڅخه واخله انټر. نو له موږ څخه 6000
او 90 روپۍ ټوټل لاړې. همدغه شان بیا دلته راځم زه همدغه کار کوم از ایکول ټو فار ایگزامپل سم مې ورته واخیستو دغه ټولې پیسې موږ ته راغلي دا شوې 650 روپۍ او که دا رینټ او دا ورسره جمع کړي پلس سم دا ورسره جمع کړه او دا موږ سره دومره راغلی. نو دغه ټیکس پرسنټیج به زه څنګه روباسم از ایکول ټو فار ایگزامپل سم مې واخیستو دا یو دا ملټیپلای که په 5% کې بس موږ ته راووته چې 340 روپۍ بیا از ایکول ټو لیکم فار ایگزامپل سم مې واخیستو دا یو دا ملټیپلای که په 10% کې بس دا به هم موږ ته راوځي ټوټل څنګه راغی از ایکول ټو فار ایگزامپل سم دا دواړه کاما دا یو 9800 ښه دې څخه به ټکس خو ماینس کوي که نه ماینس ټیکس 9800 له موږ څخه خرچه وشو. سیلري کاونټ بای هاور ډېر اسانه او ډېر ایزي از ایکول ټو هاور سیلري دا 0 که په هاور باندې نو دا ماته د ساعتونو روپۍ راوباسي چې 15 ساعته که دې کار کړی وي نو 1500 روپۍ راځي. زه ورته یم چې دغه کسانو منټس کې هم کار کړی دی یعنی 15 ساعته 10 منټه 3 ساعته 15 منټه نو دې دپاره ملګرو یاد ساتئ 1 ساعت 60 منټه کېږي. نو زه به اول راشم پلس دا یو تقسیم به کوم په 60 باندې ضرب به کوم په 7 سیلري کې نو ماته به همدغه جواب به راته روباسي. په دې طریقې هم تاسو کولی شئ که ان کې تاسو په 60 باندې تقسیموئ هسې هم تقسیمولی شئ بس کنټرول ډي دا به موږ ته راوځي. بله طریقه موږ سره په دې طریقې باندې را زه از ایکول ټو لیکم فار ایگزامپل هاور سیلري ضرب د هاور ماته راکړه په دې کې بس بریکټ بند کړه دې ماته د هاور سیلري راته روباسله دا به زه نارمل ته واړم جنرال ته نو ګوره 500 راغله که رانغله. اوس ورته وایم چې منټ هم ورسره جمع کړه پلس همدا ضرب د منټس دې څخه منټ ماته راکړه بس بریکټ بند او بیا به راشي جنرال ته دا موږ ته راغلی سوري دا به ډیوایډ کړي په 60 باندې ځکه چې 60 منټه 1 ساعت کېږي بس جنرال او کنټرول ډي ټول موږ سره په همدې طریقې سره راغله. بله خبره موږ سره دا ده چې انټرنیټ کلب بس دا هم همدغه شان طریقه ده از ایکول ټو هاور ضرب د دیس ون جمع دا یو تقسیم د 60 ضرب د هاور ډېر اسانه او ډېر ایزي کنټرول ډي. او بله طریقه موږ سره په دې شان ده از ایکول ټو فار ایگزامپل زه لیکم چې دا یو ضرب که د غټ نه به وړوکی ماینس کړي غټ نه به وړوکی ماینس کړي دا به جنرال ورته واخلي او ښه اوس صحیح شو ښه هلته به هر ورته لیکي او دا به کنټرول ډي کې اوس به زه راشم منټس څومره روپۍ راغلی از ایکول ټو فار ایگزامپل دا ضرب که د منټس ټایم نه غټ ټایم نه ښه یعنی ان ټایم نه دې نه به سټارټ ټایم ماینس کړي او بس انټر او کنټرول ډي جنرال ته به سوري ډیوایډ بای 60 ځکه چې 1 ساعت 60 منټه کېږي کنټرول ډي جنرال اوس به راشي از ایکول ټو دا یو جمع دا یو بس ټوټل موږ ته راوباسو په دې طریقې سره صحیح ده که نه. بله خبره موږ سره دا چې مثال په تور باندې ډیټ اف برث به څنګه راوباسم نو ډېر اسانه او ډېر از ایکول ټو ټوډے ډیټ یعنی دا خو غټ دی که نه کله چې تاسو پیدا شوې هغه ډیټ وړوکی و اوس ډیټ یعنی نن ډیټ دا خو غټ ډیټ دی که نه نن نه به ماینس کړي ډیټ اف برث ډي او بي سټینډ فور ډیټ اف برث نو ګوره ماته دغه راته راوباسه یعنی مطلب دا شو چې دې کس دومره ورځې کېږي دې کس دومره ورځې کېږي دې دومره ورځې دومره ورځې دومره ورځې او دې دومره ورځې کېږي. زه ورته یم چې دا ماته ډے منث او ایر ته راته چینج کا ته به کنټرول 1 پریس کړي یا به راشي دې باندې به کلیک کړي هلته به راشي کسټم ته دې خو اوس موږ سره جنرال دی که نه زه به ډي ډي والم ام ام به والم واي واي به والم بس
دا کس د دومره وخت دی، دا دومره دی، دا دومره دی، دا دومره دی، دا دومره دی. خو یا ساتئ ملګرو چې ډیټ اف برث هم به ستاسو صحیح وي، ټوډے ډیټ به هم ستاسو صحیح وي، نو تاسو ته به هغه اګزاکټ چې کوم ډیټ وي هغه به تاسو ته روباسي چې دا کس د دومره ورځو، دومره میاشتو او د دومره کلو دی. صحیح شو که نه؟ بله خبره موږ سره ډیټیټیف ته. ډیټیټیف په ترو باندې زه کولی شم چې کال بیل، میاشت بیل او ورځ په بیل سیل کې راوباسم. از ایکول ټو ډیټیټیف، بس بریکټ خلاص. ډیټ اف برث کاما ټوډے ډیټ کاما وای. وای مطلب ایر ماته په دې کې راوباسه، و 21 کلو دی دا کس. کنټرول ډي. څومره میاشتو دی؟ از ایکول ټو ډیټیټیف ډیټ اف برث کاما ټوډے کاما وائی ایم. وائی ایم مطلب ایر منث. ایر منث مطلب د کال میاشت دی. بس دا کس د 2 میاشتو دی. کنټرول ډي. او از ایکول ټو ډیټیټیف ډیټ اف برث کاما ټوډے کاما ایم ډي مطلب منث ډیز، میاشت ورځې. بس تراشه کنټرول ډي. نو موږ سره په ډېرې ښې طریقې سره دا راووته. هیله کوم چې دغه ویډیو به ستاسو خوښه شوې وي. په دې ویډیو کې موږ د 140 فنکشن یا فارموله څخه تر 500 پورې وویلې، او تاسو کوشش کوئ چې دغه ویډیو څخه نوټ جوړوئ، ځان سره عملي کوئ. ځکه چې ځان سره عملي نه کوئ، صرف ویډیوز ګورئ، دا تاسو ته فایده نه کوي. فایده تاسو ته هله کوي چې کله تاسو دغه ویډیو مکمل وګورئ او همدغه مکمل فنکشن یا فارموله چې کوم موږ په دې ویډیو کې کړي وي دا تاسو ځان سره عملي کوئ. او بیا کوم کسان چې هغه ټیچرز دي، استادان دي، هغه د خپل سټوډنټس ته دا عملي کوي، خپل سټوډنټس ته دا وایي تر څو دوی د هم ورباندې پریکټس کیږي، سټوډنټس لپاره به هم دا مفید ګرځي. نو ډېر ښه کتاب دی او ډېر ښه په ترتیب سره جوړ شوی دی. یقینا چې ما ورباندې ډېر زیات وخت نیولی دی په دغه کتاب لیکلو کې. نو دا صرف او صرف ستاسو دپاره چې تاسو ته ورباندې ګټه ورسیږي، تاسو نورو ته ګټه ورسوئ. نو ښه کس هغه دی چې هغه خپله هم ګټه ترلاسه کړي، بل ته هم ګټه ورسوي. نو امید لرم چې دغه ویډیو به ستاسو خوښیږي. که دغه ویډیو مو خوښ شوي د لایک بټن ضرور پریس کړئ او د ملګرو سره په ګروپونو کې هم شیر